بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زعیم کیسر خان تاسو ګوره کرائم کہانی ګرانو کتونکو 13 ورځ یو ځل بیا خیبر پختونخوا پولیس ټارګټ شوی دی. د پختونخوا دوه ضلعو کې په پولیس ډزې شوي دي چې پکې د یو ایس پی په شمول 3 پولیس اهلکاران شهیدان شوي دي او 4 پولیس والا زخمیان هم دي. دا 3 ونه واقعات یو داسې وخت کې شوي دي چې په صوبه کې پولیس ډیر په ښه طریقه د پرامن الیکشن انعقاد کې د نورو قانون نافذ کوونکو ادارو سره څنګ په څنګ تاریخي کردار ادا کړی دی. د ټانک وزیرستان واقعاتو نه بغیر کو وګورو نو دا الیکشن د پاکستان د تاریخ د ټولو نه پرامن الیکشن او په دا خبره ټولو سټیک هولډرز ته کریډټ ورکول پکار دي. د عسکریت پسندو کاروایی چې څنګه زیاتې شوي دي نو دا د تشویش خبره ده. تازه واقعاتو کې یوه واقعه خو د کاټلنګ مردان سیمه کې شوې ده چرته چې د عسکریت پسندو د موجودګۍ په اطلاع پولیس سحر وختي اپریشن شروع کو. دغلته ایس پی اجاز خان شیرپو سره د خپل ټیم په موقع رسیدو. د عسکریت پسندو او د دوی ترمنځ تر ډیر وخت ډزې وشوې چې نتیجه کې یې ایس پی رورل مردان اجاز خان شیرپو او ډي ایس پی نسیم خان سره د نورو پولیس اهلکارانو په ډزو کې سخت زخمیان شو خو اجاز خان شیرپو شهید شو او نور 3 شکر دے بچ شو خو سخت زخمیان دي. دې واقعه کې 2 عسکریت پسند هم مړه شوي دي. همدغه شان د پیښور په علاقه شهید آباد کې چې د پندو تانې په حدودو کې دا د ابابیل سکواډ اهلکارو کلاشنکوف بردار موټر سایکل سوارو له د ادریدو اشاره ورکړې ده او هغوی په پولیس باندې ډزې شروع کړې دي چې په نتیجه کې د ابابیل سکواډ یو پولیس اهلکار کیسر خان شهید شوی دی د چا تعلق چې د ټانک سره و او د یو مرګره زخمی شوی دی. همدغسې یو واقعه بیګا د بډبیرې تاڼې په حدودو کې شوې ده. هلته هم دغسې پولیس یو اشتهاري د گرفتارۍ لپاره چاپه والی و نو هغه په پولیس باندې ډزې کړي دي. په دې کې یو کانسټیبل شهید شوی دی او پولیس بیا لګي شوي دي هم هغه اشتهاري یې هم 2-3 غنټې پس وجلی دی. ګرانو کتونکو دا افسوسناک صورتحال دی. د امن و امان دپاره زمونږ ادارو او خصوصي طور پولیس ډیر قربانۍ ورکړې دي او د دې نه څوک هم انکار نه کوي. د پولیس لاینز د ماکې زخم لا ورغلی نه دی او هغې نه باوجود که اعداد و شمار ته وګورو نو 13 کال په پولیس 100 او 2 یعنی 102 حملې شوي وي او دا حملو کې 430 اف آی آرز درج شوي او هم د فیکس اینڈ فیگرز مطابق 292 ملزمان هم گرفتار شوی وو. کال 2022 یعنی 2022 کې دا واقعات صرف 53 یا 53 سو. د کاټلنګ دغه واقع په حواله کرائم کہانی سره انسپیکټر جنرل آف پولیس هم خبرې کړې دي. د هغه خبرې هم واورئ. یہ مردان کا نواحی علاقہ کاٹلنگ تحصیل میں ہے. یہ جو محسن قادر ہے یہ اس ایریا میں دہشت کی ایک نشانی تھی. یہاں کا بڑا کمانڈر تھا. اس کا گروپ اس پورے ایریا میں تقریباً 15 سال سے ایکٹیو تھا. خود بھی اس نے نوشیرہ ثوابی مردان میں دہشت گرد کارروائیاں کی تھیں اور سوات کے دہشت گرد کمانڈروں کو اور وہاں کے لوگوں کو پناہ بھی دیتا تھا. یہ جو مضافاتی ایریا ہے بابوزئی کٹلنگ جو مردان کے علاقے میں یہ بیسیکلی اس کے بیس آف آپریشنز رہے ہیں.
تو اطلاع ملی تھی اس کے متعلق، پولیس نے دوسرے اداروں کے ساتھ مل کے اس پہ آپریشن کیا. اس آپریشن کے نتیجے میں یہ اور اس کا جو ڈپٹی تھا عباس، ان دونوں پہ ہیڈ منی تھی. یہ محسن قادر پہ تقریباً 30 سے زیادہ مقدمات ہیں، جس میں کڈنیپنگ فار رانسم، کلنگز ہیں، ایکسٹارشن ہے. تو اس پہ تقریباً 7 ملین کی ہیڈ منی تھی. جو اس کا نائب تھا عباس، اس کا بردر ان لا بھی ہے، اس پہ تقریباً 6.5 ملین کی ہیڈ منی تھی. تو ان کو پولیس نے، مردان پولیس میں لیڈ بائے شہید ایس پی صاحب اعجاز صاحب، ان کو جب گھیرے میں لیا، انکاؤنٹر ہوا، تو اس میں یہ لگے. انفارچونیٹلی انہوں نے گرنیڈ ہرل کیا جو سپلنٹرز اعجاز صاحب کو لگے، اور ان سے ان کی شہادت ہو گئی. لیکن اعجاز صاحب کا لاس پولیس محکمے کے لیے، مردان پولیس کے لیے، پوری کیپیٹل پولیس کے لیے ایک بڑا لاس ہے. لیکن اس قربانی نے مردان اور اس کے مضافاتی علاقے میں دہشت گردی کا ایک بڑا سرغنہ جو ہے پایا انجام کو پہنچا. وقتاً فوقتاً پچھلے 1 سال میں مردان پولیس نے اس کے پہلے بھی 3-4 بردے فارغ کیے تھے. لیکن جو سب سے ایکٹیو کمانڈر تھے یہ لوگ تھے، اور بیسیکلی یہ اس کے سربراہان تھے اس گروپ کے. تو ان کے فارغ ہونے سے ظاہر سی بات ہے اس علاقے میں ایک پازیٹیو چینج آئے گا. دراروان نوی حکومت د پاره چې کوم لوی چیلنجونه دي هغه کې د عسکریت پسندې چیلنج هم شامل دي. خو موږ مخکې هم دا ویلي دي او بیا هم دا وایو چې موجوده وسایلو سره پولیس نه د هر قسمه چیلنج مقابله کولو تمه انصاف بالکل نه دی. د لازمی او جدید انفراسټرکچر نه بغیر د داسې ارګنایز کرائم سره پولیس مخامخ کول جنگ له بې وسلې وتل دي. دلته پولیس د کنونشنل کرائم سره بالکل خپل وس خو کوي، خو پولیس په دغه فرنٹ هم مزید فیسیلیټیټ کول غواړي. دهشتګردي او عسکریت پسندي خو ډیر لوی بلاګانې دي. دا وخت اوس تقاضا کوي چې د سی ټی ډي یعنی د کاؤنټر ټیرریزم ډپارټمنټ منډیټ نظرثانی وشي او د انټیلیجنس بیسډ اپریشن کې د سکیورټي ادارو له موجودګي لازمی وي. خدای پاک دې داسې واقعاتو او د دوی د بدو اثراتو نه زموږ معاشره تل محفوظ وساتي. آمین. د نورو ویډیوګانو د پاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.